کنتم تستهزئون 65 نمبر آیت میں صفحہ نمبر دا 178 سورہ توبہ لسما سپارہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم ان نعف عن طائفة منکم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمین توسو بانی ما کوي عذرونه ما پیش کوي بشک توسو کفر کړه دا دی ایمان راوړل نه بعد کچيري مو په تاسو کې یو ګروه موف کو نو بل ګروه ته مو عذاب ورکو ځکه هغه مجرمین دي المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض منافقون سړي او خجي خپل منځو کې یو دي یامرون بالمنکر وینهون عن المعروف ويقبضون ايديهم دوی د غلطو کارونو حکم ورکوي او خو کارونو نه منې کول کوي او خپل لسونه بندوي نسوا الله فنسيهم ان المنافقين هم الفاسقون دغو الله په ویر کړه دا الله دغو په ویر کړی دي بشک منافقون دغه فسقون دي وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم منافقون سړیو او خزو سره او کفار سره الله رب العزت وعده کړی دا د جهنم ور پاغه کې به دوی همیشه وي او دا جهنم د دوی لپاره کفی ده دوی باندې به الله لعنت وي او دسی عذاب وی چې هغه به همیشه دی پاره وي اردو کې ترجمه کوم لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم ان نعفو عن طائفة منکم نعذب طائفة بانهم كانوا مجرمین اب تم عذر مت بناؤ بہانے مت کرو بے شک تم ایمان لانے کے بعد کفر کر چکے ہو اگر ہم تم میں سے ایک گروہ کو معاف کر دیں تو دوسرے کو ہم عذاب دیں گے کیونکہ وہ مجرم ہیں المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض یأمرون بالمنکر وینہون عن المعروف ویقبضون ایدیہم منافق مرد اور منافق عورتیں آپس میں ایک ہیں یہ حکم دیتے ہیں برائی کا اور نیکی سے روکتے ہیں اور اپنے ہاتھوں کو کنجوسی کی وجہ سے بند رکھتے ہیں نسوا اللہ فنسیہم ان المنافقین هم الفاسقون انہوں نے اللہ کو بلا دیا سو اللہ نے انہیں بھلا دیا بے شک منافق نافرمان ہیں وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا ہی حسبهم ولعنهم اللہ ولہم عذاب مقیم اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے منافق مرد اور منافق عورتوں سے اور کفار سے جہنم کی آگ کا کہ اس میں ہمیشہ رہیں گے یہ آگ ان کے لیے کافی ہے اور اللہ کی لعنت ہے ان پر اور ان کے لیے لازوال عذاب ہے لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم دی آیت کې الله رب العزت دی هغه خلکو متعلق خبره کوي دا مو څو ورځې لګیا یو دی غزوه تبوک ولا ذکر د چلیږي نو دا خبره مو ویلي وه چې په غزوه تبوک کې ځنه منافقین حضور اکرم صلی الله علیه وسلم سره تبوک ته لاړو نو هغه ځای کې دغو په لیارې کې شیطانات مسخرې صحابه کرامو پسې ټوکې نعوذ بالله حضور اکرم صلی الله علیه وسلم د قتل کولې دي شهید کولې منصوبې دا هر قسم هغو دغو حربې کولې چنانچه دغو کې یو کاس و مخشی ابن حمیر اشجعی نمای و اوس دی آیت کې الله رب العزت دا ورته فرمایي چې تاسو ایمان راوړل نه بعد کفر کړه د لحاظ باندې معنی ما کوي تاسو کې یو ګروه مو مفکو او بل تباسو وکاو نو داسې چال وو چې کله دغه په وبسای کې راتللو د مسلمانانو غزوه تبوک نه نو یو څو کسان لګیاو د مسلمانانو پسې مسخرې کولې چنانچه مودا ویلو مخکې سبقونو کې څه هغه دا خبرې کولې صحابه کرامو پسې دا درویغجن دي دا خټور دي نعوذ بالله دا بزدل دي همداسې حضور اکرم صلی الله علیه وسلم متعلق به دا فرمایلو چې دا برحق وي دا رښتیا او نبی وي نو بیا به موږ خرو دغه پرې دغو دا خبرې کولې نو په دغو کې یو کاس و مخشی ابن حمیر اشجعی نمای و دغه منافق و خودی با دغو څه کله دا خبرې کولې نو هغو خبرو کې به دي شرکت نه کولو دا خبرې به دي سره نه کولې خو البته خاموش و دو نو دا نورو به خبرې کولې دو به خلی و به خوندېدلو او خاموش بو او عام طور باندې به کله دغو منافقین نه بیلا بیلا مزال به ونه کولو نو بهرحال کله چې دا آیتونه نازل شولو لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم نو
एकदम څه کوم د وډر شول دي دا ویلو چې دا خو داسې آیتونه دي چې بالکل د مو د بدن ویښتې ودرول او د مو زړه ولرزول او د مو سترګې ورسره ټنډه شولې توبه یې وباسله او دا سوال یې وکړلو چې یا رب العزت مو ته داسې مارګ راکړي د شهادت والا څه نه څوک دا وایي چې مو غسل ویر کو نه څوک دا وایي چې مو دفن کړلو بس یو ګمنام موت مو ته راکړي خدای په وکړه چنانچه هغه نه بعد یو جنگ وشولو چې هغه ته جنگ یمامه نه یي هغه کې دو شریکو نو هغه کې دو شهید شولو چې شهید شولو نو داسې ګمنام موت ورته ملو شو چې هیڅ ورته پاتې ونه لګېدله چې د سړی څه شو نه څو ولیدلو نه څو غسل ویر کو نه څو دفن کړلو نه څه نه څه جنگ ختم شولو هر څه شهیدان سمبول کړلی شو او مجاهدین رو واپس شولو خو د دې هیڅ څه نه ما جماعت تاریخ کې نه بیان شته ته څه شو نو بهرحال الله رب العزت د دې توبه قبوله کړله نو علماء کرام مفسرین فرمایي چې دا آیات د دې متعلق نازل وو چې دا الله رب العزت دې کې فرمایي کنه څه نافو عن طائفه منکم ونعذب طائفه څه تاسو کې یو ګروه مو مفکو او یو ته عذاب ورکو چنانچه هغه مفکول نه مراد دا یو کاسته چې الله رب العزت دا موف کړلو او دا نور چې کوم دغه ته ډیر ذلت امیز مارک ملو شولو چې حضور صلی الله علیه وسلم په دانه ډرامي نخري کړي بهرحال دبل آیات کې الله رب العزت فرمایي المنافقون والمنافقات منافقون سړي او منافقان خزي خپل منځو کې یو دي په قران مجید کې مختلف اصطلاحات د کفارو لپاره استعمال شوي دي یو خو د کافر ټکا قران مجید کې استعمال شوی کافر اخ چوته یی چې آغا شرعي ضروريات یا ضروريات دین اټول نه منکر وي یا یو نیم نه منکر وي لکه اوس فرض کیا قرآن دا فرشتي دي قیامت تا انبیاء کرام رسولون دي دا اټول ضروريات دین دي المنز دا روزه دا زکات تا یو شرایط حکم دا یا دغه اټول نه مني یا ورکی یو نه مني یی جزاء ارث منو خو یو نبی چې کوم فرض کې حضرت عیسی علیه السلام زه دوی الله نبی نه مانه یا زه هر څه منه محمد صلی الله علیه وسلم نه مانه نو چې ضرورت دین کې وشي نه منکر شول دا کافی ده او یو چې کوم د مشرک ټکا قران مجید کې استعمال شوی دا مشرک اخته یی چې الله رب العزت سره بل چوک شریک ټهراو کوي یا دغه په یو صفات کې الله رب العزت سره چوک شریک ټهراو کوي نور خو الله تعالی منی کوي امني الله تعالی مقتدر امني هر څه مني مستعان مني مهيمن اټول صفاتونه دي الله رب العزت مني خو بس دا یی چې یاره د پلانکای پیر صاحب څخه دا یا پلانکای بوت څخه دا کنه دا الله رب العزت سره په دې خبره کې شریک تا څه دعا زمن ور کوي چنانچه زمن څو غوړي نو پیر صاحب ډېر خلک دا نه شرکیه نو دا شرک تا داسې خلکو دا مشرک نه لشي لکه دا هندوان دي ګوره بوتون بګوان چی او یو ټکه کوم دا زندګ استعمالي مو پښتو کې خلکو ته زیاړي کو پلانکای دي زندګ بچ زندګ اخ چوته یی کنه دا په کفارو کې ټول نه سخت قسم ده زندګ اخ چوته یی چې هغه وی کافر خود ځون ته هغه مسلمان نه یی دا نور کفارو نه خطرناک ده ویلي چې دا خلکو لپاره خطرناک ده هغه دسي چې ساده لو خلک ور باندې غلطيږي اوس دا نور کوم کفرون دي هندو دا هغه ته مسلمان نه یی کرسچن دا عیسائی دا هغه ته ویل شي چې ته مسلمان هغه ته سبې نه یې مسلمان نه سیک ته ویل شي هغه په خپل مذهب فخر کوي هندو په خپل مذهب فخر کوي بت په خپل کوي نو دا اټول خود زندګ چکم دا هغه وی چې هغه وی کافر او ځون ته یې جنازه مسلمان یم په الفاظ دیګر د سپیغ وخه د پس په نامي خرڅوي اوس یو سړی دا سپیغ وخه کېړې کړي د خلکو ته چې سپیغ وخه د چوکي خاله دا ډېر خطرناک نه ده یو سړی هغه دا چې سپیغ وخه کېړې کړي د خلکو ته چې د پس وخه دا خطرناک ده خلکو کې راتلای لکه د قیدیانون چکم دا اوس زندګون ویلې چې دا هو خپل د کفر چکم د دې ته اسلام نه ماویر کړی دا دي کفرون محمد صلی الله علیه وسلم په ختم نبوت نه منکر دي صفو یی چې مرزا قادیانی چکم د دا دی الله نعوذ بالله نبی دا نو ختم نبوت نه انکار کوي او بیا ځون ته یی چې مسلمان آی ایمونه منجمتونه یا جوړ دي ایمونه من د قران مجیدونه یا ورکی خېری انده تلاوتونه کوي انده ایمونه من المنجونه دا کوي نو خلق ور باندې غلطي کې هغه کې څه وخت دنیا خلق کې دي نو رب وکیل چینیو ایریا کې دنیا خلق کې
ویلي چې هغه خلک ساده لو خلک دي بس څه وکړي غیرت صحیح خلک دي کنه څه خپل المد روزه هر څه کوي دا څنګه خلک ته یې کافر نه دي کافر نو بهر دا زندگی دي او یو منافق دي بیا منافق dva قسمونه دي علما کرام فرمایي یو منافق څه کوم دا کنه نفاق اعتقادي نه وي یو نفاق عملی نفاق اعتقادي اخته یي څه هغه عقیده دا شایوي څه محمد صلی الله علیه وسلم نه د اسلام نه مني هغه خو بظاهر د پیغمبر علی السلام په مخ کې به ځون مسلمان ثابت کولو دي ته منافق اعتقادي دا د پیغمبر علی السلام زمانی کې اوس نشته ویلي چې حضور صلی الله علیه وسلم ته بذریعه وਹੀ پاته لګی دا چې دا سړی سره کافر دا بظاهر تو په مخ کې کلمه یې اوس چې د سه معیار نشته د سه چوک شتوله چې هغه مو ته ول وایي چې دې سره کې چي خو اوس کوم منافقون دي چې مو ته یې پلان کای منافق ته ډنګای منافق ته دا نفاق عملی ده یعنی مطلب پسړې واده په خلی بل ده د سې سړی ته شریعت کې منافق نه نشي اله دا اسی مو په محاورات کې استعمالو ویلي چې د منافق ولا کوم اصلي ټرم دا هغه د پیغمبر اسلام زمانه کې چې پیغمبر اسلام ته پاتې لګی دا اوس چې پاتې نه لګیږي لہذا چې نو بهرحال الله رب العزت جو کې فرمایي چې د منافقون خپل منځو کې یو دي د بادو کارونو حکم ور کوي او خو کارونه منی کول کوي ويقبزون ايديهم او خپل لسونه باند کړی مراد دا دا سکني دغه کنجوسون دي دوه کنجوسون دي چې په نیکی لیاري کې دی الله په لیاري کې خرچا نه کوي نو دي ته بخیل نه چنانچه حضور صلی الله علیه وسلم په مخ کې دی وسړي ذکر وشول یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تنکای سره ډیر ذکر کوي ډیر نفلونه کوي ډیر ذکر او عبادت کوي قران مجید تلاوت کوي خو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بخیل ده کنجوس ده نو حضور صلی الله علیه وسلم ورته و فرمایلو چې ايو داء ادوا من البخل صدقه بخل نه غاټه بل بیماری بیا کومه ده مطلب دا شې چې کدوال مونږ او داس روزه کوي چې دوه غاټه بیماری دي کې ورکې د بخل ولا بیا څه فائدہ نو د بخل څه کوم دا کنه دا په شریعت کې ډیر لوی جرم ده البته د شی باندې ځون په اول پکور دي چې د بخل یای چیشته یو بخل شرعي وي یو بخل عرفي شرعي بخل یعنی شریعت کې بخیل اخ چوته یي چې هغه واجبي او فرضي حقوق نه ادا کوي مطلب دا شې شو ستو باندې زکات فرض ده ته زکات نه ور کوي تو باندې سرسیا واجب ده ته نه ور کوي تو باندې قرباني واجب ده ته نه ور کوي دا کوم د دې ته یي شریعي هو سره بخي اوس کایو سړای کوم دا کنه هغه مثلا اوس صبات ته 2 3 5 کسون سره جامه شو چې صبات کو اوس دا کاسور کې صبات کی شرکت نه کینای رزنه درکاو نو د شي ته د سړی ته شریعي هو سره بخي نه نشي یا یو سړی مالدار ده او کاپړي کوم د ساده چي خې قیمتي کاپړي نه چي اوس عام عرف کې موده سي سړی ته چې کنجوس ته یاره وخت د دولت خوري ور کړو جامع کوم د 50 روپے 15 ولا جوړه پرې کوي نو اوس دا بخیل نه خو دي ته عرفي بخل نه یي شریعت کې دی باندې څه جرم نشته شریعي هو سره دي ته مو بخل نه نشي دا دیجو کې کوم قباحت بیان دا د اغ بخیل دا چې اغا د ضروری شریعت ولا خرچي نه کوي اوس یو علما دا وسړی ته روغللو مطلب دا شاید علما ته چرګ نه کالو پلووي وته نه کو پوخ کور کې صدا کوم نندبال وایو تر وبسل اوس مو پښتو کې د سړی ته چې کنجوس ته علما تر غلو دالي تر وبسل خو شریعي هو سره دي ته مو بخیل نه شي البته پښتو کې عرف کې هغه بخیل ده ته کنجوس ته وکړه دوره ریانه وته علما روغللو دي چې کوم د دالو په لوګونو ټاخو کړ لکه شریعت دي سړی باندې الزام نه لګي قیامت پورې چې یا پاغه کې دوه مجرم نه ده تیر دي د قیمتي شه نو شریعت کې مجرم هغه کاستات هغه ضروری کوم دی باندې شریعت فرض او واجب کړی دي کوم شیون هغه دونه ادا کوي واخر دعوانا ان الحمدلله